ਲੰਮਾ ਸਹੀ ਦੀ ਕੋਸ਼ ਮਤਲਬ ਉਹਦਾ ਕਿ ਮਤਲਬ ਕੰਮ ਮਗਸ ਪਗਲਾ ਬਸ ਸਹੀ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਸ਼ਰਦਾ ਮੇਰਾ ਮਨ ਰਾ ਇਹਦੇ ਸ਼ਾਮਾ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਦੀ ਕੰਮ ਵੀ ਜਾ ਖੋਲਿਸ ਤਾ ਜਿੱਦ ਲਵਾ ਜੀ ਆਪੋ ਦੂਰ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਤੋ ਕੰਮ ਉਹ ਵਾਲਾ ਜਿਸੂਲ ਉਤੂ ਮਰਤਾ ਫਸ਼ੇਰਾ ਵਾਲੀ ਜੀ ਕਬੂਲ بسم الله الرحمن الرحيم رونو من اول مجرى رور سيدي اجي سيب تور الممات ومادي منسي دي وليمي في الرومتا الداخلة بخلا جاهد توسي قطاشي مطلب جي غوي غريبنا للقرد ده او يا غير تيوراكي خرس السلام عليكم كسنگ خير تيك تاك ستیار دي كنا بس تیاری رہ گئی دي بس تیاری تو گئی خدا رہو شروع کی خیر سا تیاری کی بس سے ان شاء اللہ دیکھیے آلو کو کھا ہاں آلو کو کھا ہاں او زردہ نا ہاں او چانا میں ور چانا میں وہ چاول دی نا سے سو سو موٹے پر تیاری سی دا تقریبا ماجگر مان نے نماز مانزر نماز کے ددی ٹیم غریبا 4 بجے نو کنا 4 بجے لیٹ تے ماجگر من سے بر اٹھا شو خشور کی با سشو مہربانی مو جرول مشرا من ون رغیدی دی دا خبر سو خبری مو کی بکے السلام علیکم تاسو کوم ځای راغلی یم وعلیکم السلام رورا تاسو ډیره مهرباني الله مو خوشاله کچ تاسو په دومره بسوفیاتو کې دی پروګرام لا ټیم ورکو ډیره مننه الله مو خوشاله و باد ساته مونږ جی په بونه راغلو دی پروګرام ته ها او ان شاء الله بس چالو دی پروګرام تیارې دوه دی ان شاء الله 5 بجو له بکلیری د خیره سره 5 بجو ان شاء الله 5 بجو نه بعد به دی ترتیب دروټه برابرې کو ان شاء الله چالو دی تاسو په بونه راغلی ها په بونه تاسو په خاص په بوي خاص په بوي ما اسلام استاد نوم می دی صحیح ده او موبایل نمبر دی 0300598843 بل نمبر دی 0337796203 تاسو سوال کا سس داسې تا سپیشل دی چې خلک ولیمو کې تیاری تاسو سس لکا کوالټی سره تاسو سره دی کتا سو اډر کول غواړي تاسو به راو غواړي خیر سره بالکل جی موږ سره پورا سیستم نه سره دا کرا کرے ډیلیوري سیستم هم کوو او باقی چې کومه نو تاسو چې سمې نه یو ان شاء الله نو موږ بدل تیارو مینه کې مطلب اس انچ ایکسپرت کی خیر سره ان شاء الله تیارو بالکل کیروی کوفتی وی نمکینا وغه سره کړی وغه کابلی پولو وی سه قسم کار وی ان شاء الله کوو صحیح ډیر باندې ان شاء الله بس نمبر مو تاسو خپل ور کړی دي زما ضرورت نشته ان شاء الله بس وعدونه ډیر دي خیر سره ویډیو غانه خلک ګوري نو بس کچا ته ضرورت ان شاء الله کال به تکای ان شاء الله ان شاء الله الله دې په مشاله راوړي امين مسافر ته ټول ته زما طرف نه سپیشل سلام ډیر باندې مهرباني خیر سره زما لګه د کټینګ کوي سلام ته پورا پر کو سمو کوبل لگی ایکسپیرینس دشتا ها ها ایکسپیرینس دشتا غ مولی دل لگنا د دې سګي دي کوم خوري دي عام دي شمع خاصه ما وړي دي دې پولک دي پولک ذکر کہیں
بس دغه لکه راسیټ دی نه بار سمیا ته بره یا ارګه مارګه نه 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 خبر نه کومه لکه تر پوریا مشرانو مرضی بس چې مزدیګار مونږ شینو بس دغه خوراکا د مخمخه پاپل بس که څونو بیا بیا مشر مشر تاسو زه یې سم نه یم دې څنګه خبره وکړي شي خبره زه راګې پر عمر بل وی چی نه بده خې سیده کنه دلته کی نه تو خپل وګت صحیح وا سیټ وا ما د خپل انټرویو ده نه خلک انټرویو خلی کنه دا چا نه شیخ سره دا جوګه دی لګی دی بس دی ا پرکتی دی ټیک ټی خدمات کې خدمات کو غلط فاروق تم لگے خدمت کی ٹھیک ہے خدمت کی لگے ایجو کے دی نہیں ایجو کے دی ایجو کے دی ورو ایجو خدمت تے میرے دا اوتر ترا کا چور را وڑو کنا لے اچھا منا جو کے دینا شروع شو خیر سا بسم اللہ بسم اللہ زرا کا دبل غریب پہ کی رولو غریب لا څنګه چې تاسو راغلي هو کنه موږ راغلو تاسو په خدمت کې لګیاي بالکل بالکل تاسو خو نو ستیکو بیلی تاسو کینه خدمت خیر سره تاسو موږ ته شي سره خیر سره نو کلیر شو نرشالو او نرشالو سالیدا سالید راور سی بخار لے سالیدا توک سی موی خوص رولو اگر توس آل دکی گابون نمورن نی چیشنا لا لکا دیو چکن سس دی مینیو کی خواب مینیو کی مینیو بک اندر رو شوی لا سي سي لا تيك توك هر ده شكرا ملك سي بكيرو ولا ملك سي
ملک سے مروار دے کسا نا لگے دا خصوص کرو چھے لا غائی کی جی کنا اے ورو اے اے ورو پہ خدمت کے لگے دے لگے دے او دو سالے بو منے چھ پکو من دا چھ گیا سی کنا سی اللہ پہ گیا سی رسی دا بو منے ما پروفیشنل جی او دیو جو ما دسی رو چھ نی پریدا پروفیشنل اچھا کام آجا دا لے پہ بوتے دی پرے نا چھ دائم ٹرپ تو بنے ملے ویشی لوبالی دا ہا چھ سالو دا لگا لری شاو جی دا مڑا لری سر لار کی لوڑی کی جی گنا خرسا فاروق ناگا تیرو بو کو ستر کو دکا اول ریس ہتا ور سے برا کہو روټه راغلې دا نو نو ورځې بیا دا دا دولا برونا بسم الله بسم الله بوك الله بسم الله زادا بس پلی میٹا جو زہ کی جنا ہا مکس کر دو 40 سے نہیں 80 سے زرا تو وہ جو بنے چا بھی نہ لس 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 پلاو چلا جاتا ہے لس وہ چا ہاں زردا پر سر پاتی کرا بس خلالی دیکھ تے نہ صبر کہا ہلو چمچ رڑا چمچ رڑا کا دونا ادا بدا خسی دیگا چلو سیدہ بسم اللہ پکو بسم اللہ الرحمن الرحیم دیگ دو اچھا بس یو بلا اچھا با سپکا وانی گیرہ خطا ادا لی میٹ دا جے اسے یا اللہ خیر کی حال تبڑا میری شمڑا سب بس وقت تک جی ہیں زمیر بخیر میرا ٹک ٹاک سن منی کا جواب جو لو سو کر جواب زک چیز جو شرما کو تو بھی دیکھو ہاں شاید خدا خود تست نبی پاتا لگی من تو خوش حالی بزن Rosé,
دیگه برای که معلومات کوی تست برای که از شام خونه گذاشته خود دوچه تست سعی میشود. تو دو سامان اوقات لو داشتیک تا ول غوش آلو چیکا. چی تست سعی ده؟ دوباره گسته. شده؟ لذت مورگ سپگارا. مورگ سپگارا. بذار کامنت کن چه کسون تمیزی دیگه نه؟ تا داو پول کم چیکا؟ آه کی در زندگی؟ پانی. و دارن داری چوبا؟ پول چیکا؟ बोला पोलक चीकी साहब रुको तो कमेंट है मोनी साहब एक नंबर सही थी बहुत शुमत लाभ है उधर की मतलब काम मार्ग स्पर्क ला बस सही था कमेंट बोलती चला था मेरा मन रहा इधर शाम तो सही थी कम है पीछे खोलो इसका जिद लाभ हाँ नंबर सात तब तेरा पास हुई चुका मेरे को नहीं इधर बात तकी इधर आल तकी दे फ्रे फ्रे शायद तो पर आखड़े मुझे सरदार रहा रोलू रसंगी शेयर ना टिकटॉक नमन तब के रोल दिखाओ उसका तकी लागे तब के मोनर वाले مش رول تونا بدي خبر دي روت روتات لكن كم تيست سنجر تيست ترى بس ربع ساعة تيست ما نبين لكي تيست سعيدة بدك كمان واتكم بس ربع كسرش بيشيل رغيل دي كنا بتيرانا سير بقى وقول شاق سنجي دي سعيدة آه تيري ملوك أي جمد كي باوز نكية كنا स्टिंग ने कैसा? चिरी काम दी, बाहर से कंप्लेन ने। कंप्लेन इधर से कोरा। दा टिक टिक करूँ ना जी करा। रोशा रोशा Thank you.
كومنت انا خرج السنجي وتو يا اذا شاما كوروش خرصة ست ساجدة كما بيش يخصنو نعم الحمد لله شايدة سيو ورصة كما بيش يخصنو وبينا شايدة كان تيك توك ارصة وشو مسير افسي على دي مارشو مخرصة أصلا وشو كيف يمشي ورسا؟ سكام يا خنو؟ ديرا فاستا سوري وجو. كم تسبي غم؟ غم ده بربي غم ده شيء بدو كي جيدرين كبير. ده بكور ده كنا؟ بكور ده. كنا يو بلوي زي. شلا جودا سما هول شيء. آه. وجيسو كي غوري كيلا سبسكرايب بقول تا يبي يترى منا ديتا سو. منا لا ديرا منا لا. ده بحلا كنا فيها. كم بدو فيديو ده فيتو كورا. خدادي كان سايبا خدادي بركه سايبا ولي كده سنجا شو راكلك انا خير صح سكا ما بيجي خنو شو كنا امين او سيرو سيرو سي كيني نعم خرقنا يا مسخر لي باش بلا ديو باش كا باش بلا ديو موتي جوكا اجوكي دي ذاك يا بزاف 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 قبل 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 نزدور الجيران نزدور الجيران لا بخير سنجي جاري شيء بخير بخير منو السلام عليكم ورحمة الله بخير سنجي شيء قبل بدي كجور كا قبل لا قبل لا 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 سايد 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 أبيس بخير علي أبيس مجيبا سنجي شيء كنا أبيس مجيبا سنجي شال الحمد لله توس دور أبيس مانا بخير شاشو بخير لي سلام عاشي ريما لوتير ريما قلت انا لوتير ولا لا بخير صحيح شنو Oh.
ارو دي ايئر کنڈیشن مون لگول یو نو الٹا ایئر کنڈیشن ایسا اجیا اجیا اوسا لگا کینے کینے شب کینے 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 وجہ کینے شب سن جے کرے تو سے زبرخ کینے دے ایڈوانس کمے سکینے ما او ترا شہر دے بولا قومني طيب بخير رشيد تيك توك انا va a pasar de quién os di Abiga, a vos pensé que abiga. Sugar free. Oh. La oso. A pisé, se camé pisé con no. Sí, tu arsa. A mí se te, que tú se camé pisé. O stinga. Da, que pata, bota. Bar, ya vete tu consta. او دغه من خاطر دې او ما اوس خوش وخاره سا دو سال نه دي وای دا په ماشه پورتو نه دي دو شرفات خان نه او ما امام اعظم خان دي او ایمای تر په ټولو تا دو سالون مو تر په پورتو دنیا ته مسلمانانو ته دو سالون مننه مېرمنه سلام بخير سلام عليكم الله الله ترى ورسي دي عليكم السلام بخير بخير خومك خومك شو والله انت رايد بخير لي السلام عليكم وعليكم السلام انا سيب بخير سمي سي تيك توك غير بارا لك بس سيد لك اهلا وش بقدر الحمد لله كان بيجي هون هذا ما هذا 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 كم هي بيجي أخونه شو هذا؟ هذا سعيد يا مارسيل يا را. مصطفى، سيد زوج شلو، شاسيت راه عنده. سبيشال زردا. فلانا، سيد شه، برنامج سعيد. سر أخوني. سلام اوبر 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 اوبر
نیمه گینده دا برسیدی بی تقریبا بیسی گینده دا آخر منتر دو آخری بی نامرا دوغرا دلامی چې پته کیمرا مار نه تو کاپته سو ویلې ها السلام علیکم دوغرا و سلام شو اوله گا او کنده کې ګابو وی اوبه کې شو شو سره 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 صاحب رالون دې کې درځه وای شو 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 حالت شو سلمان بخير لي خي ولي بهوارش يا غم ماكو زيدو دوی مونږ ورخلو کورونه دي مونږ ورخیل دي ګره هر ده او جمعات دي علاکه جمعات نه ستاجو منی کرا او میرا زارول لخا راوله کمري والا پکات لګیدل زو زو کومه ها چې پکات لګیدل نو سیدنا اته سایډره مینه دا شروع بنشت نه وبستا شنو برګه الګي تر پاتې نه وګا دو خري کلیپ موږ هم ځان اخلو بس رجل دې ویو دو خر سره دوسه دو سو خبر دوسه وکي خير ان شاء الله بسم الله السلام علیکم ورحمت الله وبرکات پہلا خو دې ټول ملګرو ډیر مهرباني چا میسجونه کړي دي چا ټلی ګلونه کړي او بیا هغه نه پیسه سب 400 کې منډر تړاو کا لاره هغه څه شو کی او دې زه کومې نه دی هغه ټول مهرباني اته کوم او دې کې 400 خدمات کې ویلې لکه اوس هم سره لګیا دي دې ترونو دا یې مو بلی ډیر لکه احسانو کو دې هغه ډیر مهرباني اته کوم او والا دې ټول او ټول مرتا فشار والی دې غوښمن دې سره وځو کی ډیر ډیر مهرباني ته ډیر مهرباني ضرورت نو ټول ته ځای سبسکرایب کې لکه چې دې مې دې طرف نه یو چینل دې مې هاري خبرې نه خبرې او مې تیاری وشي اپډیټ کوي نو سبسکرایب باندې تاسو نه سنځي سبسکرایب کې لایک کې کې ګورې نو لکمی اپڈیٹ کی جزا کلا خیر میرا بھائی میرا میرا بھائی خالص ہے عزت مند بس تو سے اخری خبر اور رضا میں خیر صاحب بس عزت نے جزا دخل مت تو سے خدا بود سے اللہ مسبورہ مند اللہ فمان